حدیبیه صلح چې وشوا تیر جمعه می بیان کړو درته نو نبی علیہ السلام د مکی د کافرو د دشمنانو لګوندې اطمینان حاصل کو نو ګیر چا پیره بادشاہانو ته د اسلام د دعوت خطونه ولیکل لکه د نبی علیہ السلام د نبوت مقصد ام دقو چې خلق د الله رشتونی بندگی تا و وحدانیت تا دا اللہ یووالی تا بلی نو تردغش پگم حجره پور خو جگڑی وی دا مکی دا مشرکانو سرا او پا مدینه که دا یهودیانو سرا نو پیغمبر علیہ السلام دیتا نوز گار شوی چی صلحو شو نو فارغ شو نو ده فیصله او که چه کم گیر چا پیر بادشان دیگی تا خطون اولیگی چه دی مسلمانان شی اسلام دا اللہ کل دین دی او دی دا پار اللہ دا خپل پیغمبر رو لیگا چه خلق با دی خشتخ کل دین که شامل شی دا دنیا جندیم خکولی شی پا اسلام که دا دنیا جندم خشت جندم خشتی او دا خیرت زندگیم دا دی خلق و خشی او دا اللہ سر جوڑ پیدا شی دا اللہ دا دشمنین بچ شی. نبی علیہ السلام چه کل خطون لیگل شو روکل نو چاورتوی چه سیب دا بادشاہان خط علمانی چه مہر پی لگی دلی نیو مہر جوڑ کا دا غید پارا نبی علیہ السلام یو مہر جوڑ کا دا سپین و ذرو پا گوتا که سوک دلرگی مہر جوڑی داغی مہر پا دے گوتا که دسپین و ذرو گوتا واو پا غی که دا غمی کم زی که خلق لگی پا دے زی که پا کدا الفاظ دیکلی چی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لاند محمد برا پی رسول و داغی دا پاس اللہ دے یو مہر شو دے جوڑ که دا گوتا دا حضور پاک نا پس دا حضرت ابو بکر صدیق سر برکتی شو حضرت ابو بکر صدیق نا پس دا حضرت عمر سر و او دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نا پس دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سر و او بیا پا قبا سر خواہ کی اکوی دی بیر عریس و توی دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نا پا غکوی کی پریوتا بیر تکلی و پسیو کو پیدا نشو ترو سا پوری غیب دا دغه مهر حضور پاک جوړ کو او لومبه خطه دروم بادشاہ ته ولېګه هرقل دغه نومو دروم بادشاہ هغه ته خط ولېګه دا روم هغه زمانه کې داسې ولکه او دې زمانه کې امریکا او روس شو مضبوط طاقت او سوپر طاقت چې وته وای دا دوه غټ طاقتونه یو تبه فارس وی او بل تبه روم وی تا دو غټ طاقتونو د فارس د بادشاہ تبه کسرا وی او د روم د بادشاہ تبه قیصر وی د فارس د بادشاہ دا غوی دین مجوسیت و غیبه د اور عبادت کو او د روم بادشاہ او د رعیت چې د عیسایانو اگر چې دین برباد شو چې عیسی علیه السلام ته خدای وي چا د خدای زوی ورته وي دین یې ګډوډ شوی نو د دې دواړو حکومتونو نیمه علاقه یو د لاندې وه نیم وطن د بل لاندې و او د دواړو منځ کې به جګړې وې لوی دښمنۍ به وي کله د یو په علاقه به قبضه کېده او کله به د بل په علاقه قبضه کېده نو دې د روم د بادشاه د عیسایي د کسرا بادشاه باندې حمله وکړه او ډېره علاقه یې تی ونیولې نو دو دا نظر کړو منخت کړی وا وی که خدای پاک مالا د فارس په دې بادشاہ په دې کې سره فتح را کړه نو زبه د روم نه پیاده زم بیت المقدس ته ولته به دوه رکعاته مونږ کو فتح جکلا حاصل شو قران شریف کې هم دې ته اشاره شوې ده الف لام میم غلبت الروم وهم من بعد غلبهم سيغلبون الله ویلو دا
دا یو وخت کې فارسیان لګي شو رومیانو له شکست ورکو الله وی دی بد خپل بدل اخلي دی ته خدای غلبه ورکي دغه غلبه ته حاصله شو چې غلبه حاصله شو د روم دی بادشاه دی هرقل ځان سره لخکر وزیران مشیران واغشتل او لړ بیت المقدس ته چې دوه رکعته نفل پکې کو حضور پاک ته پته لګېدلې وه چې دا بادشاه خو بیت المقدس ته تللی دی نو یو صحابي له خط ورکا وی دا به یو سه د بیت المقدس د علاقې چې کوم گورنر دی حارس ابن ابو شمر حارس ابن ابي شمر غساني اغلب دا خط ورکه ابي هرقل ورکی خط یې کوم صحابي له چې ورکا دا غنمو دحیه کلبی رضی الله عنه ډیر خشته و ډیر خوبصورت و دومره ښکلې و چې دی به کله په لاره څه نو په مخ به روبن اچو لکه زنانه چې سیم روبن استعمالوي ولې چې اسنا زنانه را له مخې راځي او په ما څوک عاشقان نشي څوک په فتنه کې مبتلا نشي دومره خشته و او حضرت جبریل علیه السلام چې به کله نبی علیه السلام نه د انسان په شکل راته د په شکل براته بی بی عائشه صدیقه فرمای یو ځل نبی علیہ السلام سره ناستو خبر اترې کولې پاسې وی ماته وی عائشه دا سړی سوکو مې دا الله رسول د حیه قلبی ودا د حیه قلبی نو جبرئیل علیہ السلام دته په شکل براتو نو حضور پاک کول شکل والا سړی وکد چې د روم بادشاہ لېګم دا خو د دنیا لوی سوپر طاقت والا بادشاہ دی نو چې د مخاوری انسانی او دا مخ یو ډول دالی وینو دا خبره له خلک توجه ورکړي خدای ورک دی لار او دا پیغمبر علی السلام د هدایت مطابق چې د بصرا د دغه علاقې کوم گورنر او حارس غسانی هغه له خط ورکو وې دا خط ما ته نبی علی السلام را کړی دی چې دا بدل ورکی دی به بادشاہ لرسي ځکه بادشاہ ته نیخ پتیغه رسیدلم ګرانی او غټ بادشاهان د خپل دغم ګړي بیزتی ګړي چې یو نیخ پنی غوله سوک خط راوړي گورنر صاحب هغه خط واغش حارس او خط هرقل لورک هرقل دغه وخت کې ما تاسو ته بیت المقدس کې د شکرې د دو رکعاتو مونږ د پاره راغلي هرقل تا وای چې صاحب دا یو سړی د پاره وکي او هغه د پیغمبره دا وکړي یو استاد را لګلې دی او دا خط یې ورکړی دی که تاسو خو خینو دا خط تاسو له درکم وی راکا وی دا سړی راغواله دغه شپه هرقل یو خوب لیدیو دی نجومی او د پخوانو کتابونو پویمو او د نجومو مهارتمو دغه نجومو نس اندازه واغشتو سه خوبی ولید او اغیب یره راوستا فورا نی میٹنگ را غخت علماء و سر دخپل دین شتا نجومیان و سر دی وزیران و سر دی اگر امریکی بادشاہ چی چرت دی دوم دام کی روان الکوی بیگا ما پا دی نجومو کی پا دی ستورو کی سسوچ و فکر کو اخپل علم می چلو نو ما تا یو اندازه معلوم شوا چی دا اغی خلق و مشر چی کم خلق زن سونتی دا غی غلبه پا دنیا را غلی دا اندازه لګوي چې دا سوک دي ځان سوک سنت دی ځکه ما ته اندازه ده چې دغه سنت سنت والا چې ځان سنت دی دا غي د مشر غلبه په دنیا روانه ده سوک سنت دی هغه وته چې سبا عیسایان خو ځان سنت دی چې شو وی يهوديان ځان سنت دی دا غي نه مې راګه سب خو دې لک خلق دي بس اډر وکړه مړه به یا خود ته د عربو پته نه و چې عرب هم ځان سنت ای او یا عرب منتشر خلق او سوق مشرینو واړه واړه قبیله وي دا غینه پړه کې یاره نه و دا غی اس یاره تر خدایینه په دل کې نشتا نو د عربو ذکر نه کو خو يهوديان ځان سنت ای لکه خلق دې اډرو کا بس مړه به کو دا غینه پړه کې سي یاره کې دا مشوره کې دلا چې دا دی د نبی رسول سلام خد حضرت دحیه رضی الله عنه په لاس وتر ورسه او د بصرا گورنر ورته وی سیب دغه سی په مکه کې یو سړی د پیغمبره دا وکړی او تعالی خطر را لګلې دي هغه وی تاسو دا چې چا خطر وړی دي د معلومات او کې چې دا سنزان د خلک سنت یو کنه سنت ای ما خو بیگا د نجوم نه مندازه غشته دا چې د هیکلبی معلومات یو کل هغه وتوی او
مام زان سنت کرده ده زما قوم هم زان سنت ای او زمون عرب خلق زان سنت ای بس حرق الوی دا خبر علک رشتونه ده و یو معلومی گی دا چه دا خط چارا لگله ده غلبه جرده در روانه ده ده حیک البی تا وی وای سوی خط چادر کرده ده دارون دا شپگم هجره ذی الحجه ده و تقریبا دوم هجره محرم شروع که دو والا ده خط چادر کرده ده د هیکل بیر روخیار مخیم خشت او کول جامه باندې مخشت او د توجه ورکړه وی بادشاه سلامت یو خبره د تمخ کې زکم بیا د خط در کوم بادشاه خيار وی وای سبه وی سبا دا خط به ګوري فیصله په جذباتو کې نه کې ترې وی بادشاه الله د لری وی تقدر کړی د پخوانو کتابونو علم او پوهه در سره ده ولا چاچی صفتو که نو اغل خبری تا وگیگ دی نو جذباتی فیصله با نکه گواره سوچ و فکر سر با فیصله که وی دا خود او خیار خبره ککتا وی تانه دا تپوس کوما چستاسو عیسی علیه السلام با منس کو کبه نکو هرق البادشاہ و تاوی او منس بے کو وی منس که بے سجده کولا کبه نکولا وی او سجده بیم کولا وی سجده به پا کم ده تنده لگو وی پا خورو بانده وی خوز دا وورا وی دا ما چه دا چانه خط روڑه ده ده تالا دعوت در کری اغی ذات تا چستاسو عیسی علیه السلام پا خورو که اغی تا سر لگو لده و رجیبان دازی و تونیو اغی ذات سرم جوڑ پیدا کری اغی ذات سرم ملاوی دا اغی ذات بندگی تنبلی چستاسو عیسی علیہ السلام اغا تا جلل دی فریاد و تکڑی دی و پریزمکی و تا سر نگول دی اغا ذات دا ارچان الوی دی دا اغا دا طاقت مقابل سوک نشی کول دی او چی دا کم پیغمبر نما خط روڑی دی دا اغا پیغمبر دی چستاسو عیسی علیہ السلام دا متعلق پیشنگویی کردی دا زیر ور کردی دی و مبشرم بی رسولی یعطی من بعد اسمه احمد چی مانا پس بیو پیغمبر را دینو بی احمدی داغه پیغمبر دی او موسی علیہ السلام ده متعلق بشنگوی کړی دا داغه پیغمبر دی او داغه پیغمبر دی چې تاسو په کتابونو کې د اخر زمانه پیغمبر کوم لیکل شوی دی خاتم النبیین داغه پیغمبر دی او دې د ټولو انبیا او پیغمبرانو نه افضل او بالا دی او اس پیسې دولت لالچ بادشاہی نغواړي صرف تاسو را دغواړي چې د یو الله عبادت وکړي او د اغا تعلیماتو باندې عملو کې کوم چې موسی علیه السلام او حضرت عیسی علیه السلام او ابراهیم علیه السلام دنیا ته راوړل هر اقل چې دا خبره واره دي پوه شو نجومی و ته پتم لګېدلې وه پوه شو ویرا کدا خط چې هر اقل خط څنګه واغشته کوله وکا نو په تندي کې خود خکولې کا خط او دا غینه پسې دته وې ده هیکل بی رضی اللہ عنہ تا وی مال یورز مهلت راکا جواب بتا لز سبا در کو او اڈر یو کو وی ده شاہی ملمکے سبا دی ما تا حاضر کے ده هیکل بی خوشحال چو چو انشاءاللہ زمون خطر سنا سا فیدہ ورکی ایرا قلب روم بادشاہو نیم دنیا دا دلان دیوا پاغ وقت کے نو دا سے قمقل سری دونا غٹا بادشاہی نشی کولی اغه فورن خپل خلق توي الا کوئی په شام علاقه کې بیت المقدس دا علاقه په خواټولو ته به شام وي دا فلسطین او لبنان او دا چنن اسرائیل دي د ټولو علاقه ته به شام علاقه وي وی دلته چتا د دې پیغمبر د قوم خلق کو نشتا ځکه د دې پیغمبر متعلق معلومات کو ځکه دا چې خط چا راوړ دې خود نه خو کته پوس کوم د دې خو امتی دي نو دې خو چې ماته هم داغه صفاتونه وکړي راځه دی با ما تا ممکن ده چی رشتیا خبره اونه کی ده قوم سو که اشتا که نشتا حضرت ابو سفیان رضی اللہ عنہ ده حدیث نقل کئی بخاری که اشتا و پنور کتاب رو که اشتا حدیث ده هرقل و توائی اغم ده نبی علیہ السلام سره چی دی ده مکی ده کافرانو سردارو ده وقتی چی صلح و شوا نو دی او قافل شام تا بوتلا دکه ده شپک کال جنگو نو نو ده مکی ده خلکو قافل شام تا نو تلی یره دل چې مسلمانان په لار کې زبون په قافله عمله ونه کی جوړ شو پیغمبر علی السلام هم خطونه لګل شو روکل او دم تجارتی قافله شام ته بوت ځکه مکه کې خصو جوار غنم یا هغه زمانه کې فصل سبزی نه کېدلا ټول سیستم به په تجارت روانو د قافله بوتلې و شام تا چا وتوي او سیب یو قافله شتا
او دا قافله کې اوم دغه پیغمبر د قوم مشران خلق دي ویره وله مالا یو بادشاه فورن حاضر کړل چې حاضر کړل دربار ته ویره نږدې کې را نږدې کړل وی هغه پرونی د پیغمبر خط یې راوړی د امراوله امراوستو حضرت ابو سفیان روستو دا واقع ذکر کړی دغه وخت کې خود ټول مکه او د گردونوا د مشرکانو بشر دی د حضور پاک مقابله کې ولاړ دی ابو سفیان وی چې مونږ یې نږدې کړو بالکل ځانته مجلس کې مجلس ډک دی د وزیرانو نو د مشیرانو نو د علماو د عیسایانو نو ډک مجلس دی بادشاہ په خپل تخت شاهی پکې ناست دی ای مونږ یې ځانته نږدې کړو ترجمان یې راوغوښت لکه د مونږ ژبه عربي وه او د دې هرقل ژبه فرنګي دا مونږ چې ورته وایو انګریزي افرنجي یونانی یونان والا انګلیشو دا یو خدا امریکي او د برتانیي والا دی دا یونانی ژبه ده د انګریزي ته لږ نږدې دا ژبه وه ترجمان یې راوغوښت وی دومره هوښیار و چې وی زه مخکې کړم او زما قوم یې روستو کړ وی تاسو روستو شه او دا ابو سفیان چې کوم پکې مشر دی دا را مخکې کې او دا یې معنی روستو ځکه کېنول چې اصل نه دوی یو بل ته مخامخ ناستي نو په اشارو مشارو کې یو بل ته څه خبره ترې ونه کې یا داسې وایا داسې وایا ما وایا وایا دا ټکی اشاره ونه کې نو دې مخکې کا او قوم روستو کا او قوم ته ولا سوي ترجمان په واسطه قوم ته ولوي چې تاسو ردی ابو سفیان نظر لري اخیری په زمانه د پیغمبر سه معلومات اخلم نو کدی دروغ وي ګوري ما ته وایا چې دی دروغ وي اصل د دروغ وي او تاسو په چپ پاتې شوي نو ګوري کما ته پته بیا ولګي د صدا بټو لور کو ابو سفیان وی یرا کدا یرا نه وی چې دا قوم اسنا زما خبره دروغ جن او غنی چې دا دی دروغ وی دی وی دروغ به می ویلو ویاره دم کده دروغ ویم نو اسنه شاته ملوی قوم دی او یریږي د غیر قلنا او اوی چې صاحب دا ټکی پکې دروغ وي به مجبور شو نو هر قل دی ابو سفیان د پیغمبر علی السلام متعلق لومبی تپوس کوي لومبی تپوس څه کوي وی کیف نسبه فیکم دې دا کم نسب خاوند دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم نسب یې څه دی ابو سفیان وتوی هو فینا ذو نسب عظیم لوی خاندان سره سیب تعلق لوی تعلق خاندان لوی دی ولی وی دروغ نشی ویلی یو د یریګی د مرګرونو چې مرګری می اونه وای چې دروغ وی کوي چې بیکاره نسب دی او دویم د ابو سفیان نه هرق المخ ته پوس کړو وستا سکیږي د الک چې پیغمبره دا وکړی دا وی دا زما قریبی رشتہ دار دی قریبی رشتہ دار دی نو دروغ ګیرې کو دروغ ویلیم نشي چې دا بیکاره نسب دی هلته کې ځانې وسره په نسب کې شریک کړی دی یا خو ردم خرابیږي څنګه نسب والا دی دا پیغمبر دا وچې کړی دا هو فینا ذو نسب د لوی نسب خاوند قریش خو مشهور قوم دی ویخا دویم تپوس تنه دا کوم دویم تپوس چې هل من آبائه من ملکن د د پپلارانو نیکونو کې سو بادشاہ تیر شوی دی ابو سفیان وینا نه تیر شوی دروغ دی کوم نشو ویلې کې وی او تیر شوی دی نو بادشاہ خو بادشاہ پیجنې و جو خای سو کو پګې نه شو کول دریم تاسو ته کای وی تاسو په قوم کې بل چا د دنه مخ کې د پیغمبره دا وکړل د دنه مخ کې بل چا د پیغمبره دا وکړل ابو سفیان وینا نه ده دیکن دروغ نشو ویلی که وی کړی دا وی تاسو به ته کوجه سوکو صالح خونو چا خو داوا نه نکړ بیا ته تاسو کوي هل کنتم تتهمونه بالكذب قبل ان يقول ما قال وی د دې پیغمبره دا داوی نه مخ کې تاسو په د دروغ سره تهمت لګولې دروغ ویل خلص تو خبره ده اسی د دروغ او تهمت بای سړی دروغ وای بای سړی دروغ نه ویلی او خلق وته دروغ جن وای نو د باندې د دروغ او تهمت چته لګی دلی دی ابو سفیان وینا رښتیا خبره نبی کریم صلی الله علیه وسلم خود نبوت نمخ کې دی بو د صادق او امین وای دروغ او تهمت نشتا چې تهمت نشتا الزام پر دروغ نه دی راغلی خو دروغ یقینا نه دی ویل وی خیو بل تا پوستا نکم هلکان یقدرو دوکه چه تکڑی دا یرا سیب دوکه ام ندک
دوکا باز سړی نه دی تیر شوی، د چاته دوکا نه ده کړې. ولې کوي چې دوکه کړې ده نو ده به ته خامخا تپوس کو کم ځای کړې ده، چا سره یې کړې ده؟ جواب و سره نو. نو ابو سفیان وی وی یو ټکی مې پکې وردن نه کړ، وی ما وی چې یاره اوس مو سره صلح کړې ده، نږدې مو سره صلح کړې ده. په صلح کې مونږ یو شرط لګولې دی چې د یو بل په دوستانو کې زمونږ دا دوستان چې د یو بل سره جنگ کوي نو مونږ به مرسته نه کوو. نو زمونږ دوستانو د هغه په دوستانو عمله کړې ده او زمونږ بعضي مرګر ورسره مرسته کړې ده، نو یریږو چې دوکه را سره ونه کړي او مونږ نه اوس انتقام وانلي. یاره قاله ته وایي چې دوکې بنیاد خو تاسو ایښودلې، هغه خو نه دی ښی، تاسو ولې د خپلو مرګرو مرسته کوله؟ وی دا ټکې مې پکې وې خو هغې کې م خړ شو. بیا دې تپوس کوي بل بل تپوس، وی اشراف الناس اتبعوه ام ضعفاؤهم، څوک چې د ده امتیان دي مرګري دي هغه مالدار او داسې لوی خلک دی او که کمزورې خلک دی؟ وی نه کمزورې خلک دی، په اعتبار د اکثر کمزوري ده کبرجن نه دي، لکه ابوجهل نه دی، عتبه نه دی، شیبه نه دی، ځکه لوی خلق دی بل چا تابعداري نه کوي، ځان چاته نه ښکته کوي. غریبانان خلق او درمیانه زندگی والا خلق اغوی حق ته ګوري، هر څوک چې مشر دی. غټ سړی دره کوټی پسې شاته نه دی چې یار دی خو غریب دی او کمزور دی پسې بزل چاته زما، یاره وی کم دغه دی دا عام درمیانه، تاسو چې میډل کلاس خلق وته وای درمیانه طبقه والا خلق. وی دا مرګري زیاتیږي که کمیږي؟ ایزیدون ام ینقصون؟ وی نه زیاتیږي، او کارا دی که دروغ ویلی نشو مرگری زیاد شوی دی. بیا تا پوسته کئی وی چی دی مرگرو کی یو سړی پی اسلام کی داخل شوی دی نو چه تا واپس کافر شوی مرتد شوی دی؟ حالی ارتد دو احد من هم، یو کس دا دوینا مرتد شوی دی؟ سخت تلی دینی هی، خو گواری دا دنیا پلالچ نا، دا خد پلالچ نا، چی دا دل دین بدی شی واپس تلی دی بعد ان یدخل فیه. اغه وینا یو قسم ده د مرګرو نه ایمان نه دی پرې شو واپس شوی نه دی. بیا ته تاسو کوي وی هل قاتلتموه، څه جګړې ماګړې مو سره راغلې دي؟ وی او وی کیف قتالکم ایاهو، وی جنگم څنګه غټه تاسو کړې ده کاغه کړې ده؟ وی سیب کله مونږ کله غټه دوی نه ده کړې، خو اسې وی اصل کې وحود کې د حضور پاک او یا کسان شهیدان شوی دي. نو ما خو تاسو ته چې دا خو د دوی ګټه نه را ګټه دي، ته وی چې څوک میدان پری دي، میدان چې تاسو مسلمانان نه پری وی او بس کله دی ګټه کوي او کله مونږ ګټه کوو. وی خیر و خیر ته پوس دنا کوم به ما یامرکم، حکم د تاسو کوي سوې دتا. وی دی چې یو ته یو الله عبادت وکړي د ګڼو مکه منزونه را باندې کوي، منزونه کوي، زکاتونه ورکوي، صدقه ورکوي، داراته وي. وی نور درته سموي یره وی دا ماته وی چې پاک دامن جون تیر وي، رښتیا وای، دروغ مو وای. وی دا خبرې دی بیا وی خو ته تقوا کیدم. وی ما لوم بیت انا تاسو کو چې نسب یې څنګه دی؟ تا وی د لوی نسب خاوندې، نو پیغمبر خدای په مضبوط نسب کې پیدا کړي، د نه خد نبوت شو. دویم تاسو مې ده نو کو که ده پا پلار نیکه که سوک بادشاہ تیر شوی ده کنا تاوی نده تیر شوی، نو ماله که داوا چه که پلار نیکه که سوک بادشاہ تیر شوی نو ده پلار نیکه ده بادشاہ ده اغشتو ده پارا ده اولار جوڑا کرده پیغمبر داوا کرده پلار نیکه منصب تا خلق زن ده سی، نو تا پا خپلوی چه پلار نیکه که سوک بادشاہ نده تیر شوی. دریم میدنه تا پوسو که چه ستاسو قوم که سوک پیغمبر تیر شوی ده تاوی نده تیر شوی. ما وی زکی دی شي که څوک بل څوک پیغمبر تیر شوی نو دی بم داغه په تابعدارۍ کې ځان نه پیغمبر جوړول غواړ، دا وجب نشتا. بیا مې د نبل تپو سو کو چې د دروغ او چته تهمت په لګېدلې د کنه تا وینا، نو لکه وېما چې عام معاشره کې خلق ته دروغ نه وای نو په خدای به څنګه دروغ وای چې وای د پیغمبر مو پیغمبر نه دی؟ بیا مې دنه تاسو کو چې دوکه کوي که نه کوي؟ تا وی نه دوکه نه کوي. وی وکذالک الرسول الله، پیغمبران دوکه نه کوي، دیم نه خردی رچې دی پیغمبر دی. بیا مې دنه تاسو کو چې مرګری سوکتی کبر جن خلق
که درمیانه طبقه والا تاوی نه دا کمزوری درمیانه طبقه والا خلق وی دا پیغمبران و لنبی تابیدار هم دقی بیا مینن تا پوسو که که صبح دا مرگره دی واپس مرتد شوی دی کنا تاوی نه وی ایمان هم دقی شده کذالک الایمان حین تو خالتو بشاشت القلوب چی ایمان کل زلط دن نه نوزینو بیا نه واپس کیگی حضرت بلال تا گوره کل حضرت صحیب تا گوره بلال تا گوره حضرت خباب تا گوره چی ایمان لطا نه بیا نه واپس کیگی بیا می دینا بل تا پوسو که چی جنگون هم کلی دی نو گتا چا کلی تاوی کل آغا کل من کلی دا نو دقا سی دا غلبه پی کل پیغمبر بانده خدای آزمایش را ولی بی شک ملی تی کیگی اخیری غلبه بده دوی بیا می دینا تا پوسو که چی سه حکم در تکی تاوی ایمان و زکات و صدق و پاک دامنی را تخی وی دا پیغمبران و تعلیمات ام دقا دی نو هرق الدقا دی که سوی فإن كان ما تقول حقا اي ابو سفيان شي ما دلكم تفوسكو تا جواب راكو او زاد رشتيا ويلي فسيملك موضع قدمي هاتين دي زي تبردغ سړي بادشاہي را رسي زما قدمونه چې کم ده پراتري دل تبه بادشاہي را ختاره کی وي زما دا یقینو چې دي با دي زمانه کې اخر زماره پیغمبر روزي دا می خیال نو چې دا به پاربو کې پیدا کیږي پتاو لگی دا چی دا آخر زمانی رشتون پیغمبر دے او دے پیدا شوی دے او بیا سوی ارمان لو کان عند لو کنت عنده لغسلت عن قدمه وی کزا دی وقت را دے پیغمبر پا خواه که ناس وی نو ما با لخپی دا دورو نیزلی وی ما با لخپی وینزلی وی چی دا خبر سنگا اکللا بیا وی رول دا خطو خط کیسے نکلی دی ترجمان تا وہی وایا نو خط دا نبی علیہ السلام من محمد صلی اللہ علیہ وسلم عبد اللہ و رسوله الی ہرقل عظیم الروم دا خط دا محمد نا دی سمرا عجیبا آجزے سر خط نکلی دی القاب نشتا جان سرا محمد دا اللہ بندہ و دا اللہ رسول لنبی دا خدے بندہ بندگی چه کل پیدا شی نو بیا خود پاک احسان کئی دیم نمبر دا اللہ رسول الہ رقلا دا خط رقل تلی کم عظیم روم که در روم مشر دی سلام علی من اتبع الهدا سلام چولی دی دیکھ دیر دا طالبانو نقطی خبری دی ادر تنپوم عام خبری در تکوم بیا ورت سوی سلام نپسو دی اما بعد فإني ادعوك بدعایت الاسلام دا اسلام دعوت تلی در کوم اسلم مسلمان شاہ تسلم محفوظ بشی دنیا کی بم محفوظ شی اخیرت بدیم خش اسلم مسلمان شا تسلم محفوظ بشی فا ان تولیت او که ایمان تا اسلام تا دی شاک للا فا ان علیک اسم الیریسیین نو گورده دی قوم طول و بالستا پسر تا پسر پریوزی طول قوم و بالستا پسر تا پسر پریوزی دکل دی دی ایمان رکاوتم تشوی او بیا و تا دا قرآن شریف یا ویاد تکره دی و قل یا اهل الكتاب تعالوا الى كلمة سواء بيننا وبينكم اي اهل كتاب عيسايانو يوي خبر ترى رجوك اغدا طول پیغمبرانو مشترك خبر دا اسدي الله نعبد الا الله چه من بسرب دا اللي عبادت كو ولا نشرك به شيئا شرك بنكو نبا شرك پا عبادت كي كو بندگي بدا يو الله نبا عقيدة كي بشرك كو نبا عملي شرك كو اس قسم شرك بنكو ولا يتخذ بعضنا اربابا بعض اربابا او يوب التبا خدايان نوايو خدايان س يوزل حضرتي عدي بن حاتم رضي الله عنه النبي عليه السلام نتفوسك في قران شريف في خرازي تشي عيسايان يوب التربوي اتخذوا احبارهم ورهبانا هم ارباب من دون الله نو مون خپل چا ترب نه دی ویلي وی چې دا خپل مليان د تکوي چې دا حلال دی حلال غنه او دا حرام دی حرام غنه دا څه کوي ویو وی دا رب شکن دا حلال او دا حرام او مالک څوک ته یو الله دی بل څوک نه دی نبی علیہ السلام خدا الله حرام منتبیا نه او دا الله حلال منتبیا نه فان تولوا کتاسو دا دی خط تشات لنو باس دا دونو گویو که چه من مسلمانانو تاسو پیش اخده پیش خط چه کلل استو نداده که دی حرق اللہ دی بادشاہ رور ولانو پیش سیم دا خوری بیاده بلی دا چه خط راجه گلی دی
وی خپل نوم یې مخکې کړی دی او ستا نوم یې رستو کړی دی. عراقو چپ وی که دی د آخرې زمانې پیغمبري دی د دې قابل دی چې خپل نوم مخکې کړي او زما نوم رستو کړي. وی ګوره عیسی علیه السلام ته د خدای تپوس دی د عیسی علیه السلام متعلق لګوکا د عیسی علیه السلام متعلق وي ستاسو پیغمبر څه وی وی هغه وی چې هغه چې کوم ورسره عیسایان مولیانو وزیران دي یو اخوا دې خوا خلک دي هغې شور جوړ کړو هغې دا خیال لاغې چې دا هرقل مسلمانېږي شور یې جوړ کړو چغې جوړې کړې. ابو سفیان وی چې مونږ خو یې بار وایستو تاسو بار وځئ شه چغې جوړې شوې تاسو ته څوک نقصان ونه رسوي دی تاسو بار وځئ شبه یاره وی چې بار ووتو ما ملګرو ته وی چې داسې معلومېږي لکه چې د دې نبی علیه السلام نوم مې واغې چې د ده جوړ دا شی جوړ غلبه مونی خا دا شی جوړ غلبه کوي. اوس هرقل څه چل وکړه د هیکل بي ته وې داسې کار وکړه روم ته لاړ شو هلته یو لاړ پادري دی مشر پو او زما دوست دی دو غاتور د هغه نوم دی هلته لاړ شو دا خط هغه له ورسوه چې هغه څه فیصله وکړه نو بیا ما له راشه زه به هغه فیصله وکړم صاحب ته به کوم ځای وې زه حمص ته روان یم لار کې یو بله قلعه ده هلته راځه د هیکل بي رضی الله عنه لاړ روم ته اټلی ته هلته ورسېد دو غاتور ته ټوله قصه وکړه دو غاتور چې خط وکړ په عیسایانو کې لوی مولا بس هغه وی دا ټیک تا دا د آخر زمانې پیغمبر دی رښتونی زمون کتابونو کې چې د آخر زمانې د پیغمبر کم صفتونه راغلي دي ټول پکې موجود دي ټول پکې موجود دي بالکل ټیک تا زمان دا یقین چې د آخر زمانې پیغمبر دنیا ته راتلو والا دی خو چې تا خطر او تارم کوم ته پوښتنه وکړل ټیک تا بس لاړ ویلمبل او خشته جامع واغوستې او جمعات کې مدرسه کې د دنیا خلک راغون کوي خدای مو بخراشي او ضروری خبره کو اخو د ټول روم مذهبي مشرو د ټول استاد او د ټول پیرو ټول دنیا و تر راغون نشوا چې سم مسله د سړینن خپل جامع واچولې او خشت غسل مو کو او مونږ ته اعلان کوي چې څنګه په منبر کې ناستو وي خدای مو بخ مونږ ته د کوم اخر زمانه د پیغمبر په انتظارو هغه دنیا ته تشریف راوړي افا مکه کې مکه نه مدینه ته تللې نو مې محمد دی صلی الله علیه وسلم دا استاد مال را لېګلې او ما خو اعلان وکړ اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله ما په ایمان رلو تاسو ته چې ایمان پرولې بس خلق را پاسې د لو هغه غریب هم ال تشهید کو وي خط نوې نوې خبرې دې جوړې کړې مرش دې هې کلبي وای چې ما په څه طریقه په ګڼه ګڼه کې زاد راو وستو خط می واپس راوړو دی وخت کې دا هرقل راغلی همستا الته بلق لا والته راغلی ختم ولا ورکا ما ورته وی چې سیب به دوغاتور څنګه چلو شو مې دوغاتور مسلمان شو بیا قوم ملک وی خدا ختمه لراکا ختم ولا ورکا وی د پاره خپل قلا کې ټول بیا غ خلق راغون کړل چې څومره دی چې څومره عیسایان دغه د سر په دی سفر کې روان دي وزیرانو عیسایانو مشرانو جرنیلان دا ټول ورسره دي هغه په خپل قلا کې کینول ځانتا دی برو خط او د قلا دروازې جرنده کړو چا بیا نه ځان سره بره کې خو دی او خيار دی که بره خو زکه او خطا چې اسنه ز خبره کوم اسنه مان د وغاتور جوړ نه کی مړ مې نه کی او اسنه چې خبره وکم او دی په دروازو بار اوځو انقلاب جوړ کی خلق زما خلاف بلونه کی نو دروازې جلنده کړ چابیا نه ځان سره کوبر په قلا په سر کې نه سو قوم اعلان کی خو تو پک تماچا خو نو توري د مسالوا سو بر ختم ور پسې نه شي دی ورته سو وی هر اقل اقوم تا عجیب خبره وته کوي ورته وی یا معشر الروم یا معشر الروم ای د روم مشرانو انی قد جمعتکم لخبر یو خبر لمرا جمع کړی انه قد اتاني كتاب هذا الرجل ما ته دغه سړی یو خط راغلی دی د کوم سړی خبرې چې په بیت المقدس کې تاسو سره به وکړي يدعوني الى دينه ما خپل دین ته بلی وانه والله لنبي قسم په خدای کې دا پیغمبر دی
قسم د تخرم چې دا پیغمبر دی الذي كنا ننتظره دا هغه پیغمبر دی چې موږ انتظار کوو قسم په خدای چې دا رښتونی پیغمبر دی ونجده فی کتبنا او دا هغه پیغمبر چې زموږ په کتابونو کې دا ذکر دی فهلمو راځه نتبعه ونصدقه چې موږ د دې پیغمبر تابعداري وکړو او موږ یې تصدیق وکړو بیا وتسوی هل لکم فی الفلاح والرشد کامیابی مخوخه ده هدایت مخوخ ده و ان یثبت ملککم چې ستاسو بادشاهي هم تاسو سره باقی پاتې شي دا مخوخه ده فبایعوا هذا النبی دې پیغمبر سره بیعت وکړئ خیر د دنیا او د آخرت په دې کې چې سره بیعت وکړو بدی ایمان ورو خو چې ده او یې کنا بس خلکو چیغې کړې هرق المرد باد او منډې کړې چې دروازو باندې باروزو دروازې خو دې جرنده کړې وې بار قوتی نشو د ته خو رسېدې نشو دی وته سوې وې کینه کینه یو خبره ده ته کوم کینه وې ستا خبره نه ورو بته معذور کړې تم بادشاه نه وې لکه خبره واورې کنا وې سوې تو خو مسلمان شوې وې نیم مسلمان شوې عیسائی ما وې دا مې تاسو کته چې په خپل دین کلک یې کنا نبی علیہ السلام ته کده اطلاع او رسیدلا وې دا خدای دشمن دنیا په آخرت باندې غوړه کړه پته وته لګیره چې رښتونه پیغمبر دی او دنیا غوړه کړه او آخرت نو خلکو ته سجده وکړه بس ته خلکو سجده کولې به هرقل زنده به اگر خط هرقل ځان سره وساته پټکی کې به ګرځو دې پټکی کې او بیا ورته د اتی د اډوکی نه یو صندوق جوړ کو د اتی د غاخ نه دا اتی غاخ قیمتي دی هغه نه صندوق جوړ کو هغه صندوق کې ورکو او بیا ول د سرو زرو یو صندوق جوړ کو هغه پاره کې پروتو او زویله ورکو چې مل کې دا وی بچی تاسو سره به کته مل کې خپل زویله به ورکه دا خط به د خپل خزانه نه نه جدا کوي یو ځل نبی رسول سلام ته ختم رو لګو وی زګور پیغمبرم خدای دې زګور پښتو متیم ایمان مې در باندې راوړل دي خو له دې قوم نه یریګم نبی سم کذب عدو الله وی دا خدای دشمن دروغ وی دروغ مسلمان نه دی تصدیق وکړو د پیغمبر علی السلام صفات اومنل او بچی یې غوړه کړه چې بچی را نزی کني په سانه خبره وا بچی به پرې خبره غلی به وکړه ممکن نه دا مشران به پوی کړي په ستی ریقا خو د بچی یې غوړه کړه دا به پرې خو دویم خط نبی علیہ السلام علی هغه بل بادشاہ ته لګل هغه د فارس بادشاہ کسرا به وته وي نومې سودا غ زمانه کې پرویز نومو پرویز پرویز ابن هرمز مشهور نو شیروان بادشاہ چې عادل تیر شوی دی دا غن وسیو هغه ته خط لیکو نبی علیہ السلام خط عبد الله ابن حذافه سهمی رضی الله عنه لا ورکو به دا خط ولا ورسو هغه چې خط سین اورسه د قص یو گورنر لا ورکو گورنر خط ورسو هغه ډیر بدماشو هغه فورا د نبی علیہ السلام خط شلو خط چوکلی ټوکلی کو او عبد الله ابن حذافه توي تاس تازي د استادي وجل من دي غني ما بد سر اوس کتلي او زازان د یمن بادشاہ د د سلطنت لاندې د گورنر هغه ته وي خط هغه ته ولېګو وي دوه مضبوط پهلوانانو ګوره خ مضبوط او خ مضبوط توري ولا ورکا وسط ورکا او چې لړ شو دا پیغمبر گرفتار کیو مالې راوړي او که گرفتارولې نشي څه مسله وا نو چې مړی او ساری مال روڑی دم راغ جذبہ کے راغ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لا عبداللہ ابن حذافہ رضی اللہ عنہ راغ ہے ویسے چلے اکرو ویسے بغستا خط پہ وش لو وی اللہم ممزقهم کل ممزق خدا یا ددد آباد شیم تس نس کے خطی ولیش لو اللہ مغسے اکرلا اسنگ اکرلا ددزویو شیروے داغنمو شیروے او د د خزه و شیرین دغې نومو د دې شیر به مېرانه مور و خزه ګانې وي د زوی په دې مېرانه مور عاشق و عاشق په دې مور نو د وې چې دا مور به په کومه طریقه خپل دغه کرا ولم مېره مور دې ظالم نو هغه دا چل جوړ کو چې دا پلار چې دې نو دا په څه طریقه مړ کوم تا پرویز نو چې دې زمړ کم نو خدای ما ته پاتې شي کنه پلارم پی پیو چې د ما د ازوی حرامې دي هر کله چې په ما بس حمله کوي ځان به دې ساتو
نو پلاری بیا پا الماری کے چکم مخصوص سامان وغی کے زہر پا یو شیشہ کے بند کری زہر او دا پاس پی دیکھے دوا و مفید للبا دا اغا دارو دی چی دا انسانی قوت تا پارا دیر زبردست شیئر دی اگر دا پتو چی دا حرامی ارکنی چی کزی ملک لما زمان دے سامان لبرا دی خوچی دے مرانی جم دے پاتی دیش دے خواتا دے بادشاہ دا پیغمبر علیہ السلام پا مرگ پسے دا زازان دا یمن گورنر توی دو کس پالوالان اولے گا اگر یہ توری ورک لی اگر پا زخرو کے دا غکڑ لے سرے کڑے او نبی علیہ السلام پسے لارا دم رقم قل دی چی حضور پاک نتا سو نزدے کے دے قدرم نشے گرفتار کو یا چی سر پرے گدا سو والا خبر دا نمکی مشرکانو زانون او شلول نزدے قدرے و تورون رسے دیشو اخوه دو کسو لیگل دل تا خدای پاک نبی هم خیره اکلا وی دما ختم شلو خدای تی حلاک که تس نسه که زوی لگی شو پلار بانی حمله اکلا پلاری مردار کلا ور وزه که دن ندن نخیره لگید ده حضور پاک خیره دا چی مردار اکلا التا میاری مور تی پتو لگی دلا چی دما خوان خوی ملکو او دا خو بوس ما زان سر ساتی نو دا خو دما دا پارا غر شرم دی اغیز ده روز کل اغیز دان ملکو چی دا خو مال شرم دی د چې سنگ پلار ملک ورغه د پلار الماره کوله وکړه مخصوص سامان اوس په قبضه کې دی بادشاہ یې په قبضه کې واغښتا ها لکه څنګه چې دا د غراشي یو یو سوته مارشل لولګي مارشل لولګول د پلار مخصوص سامان چې سنگ یو قتل شیشه پکې پرته ده په هغه دې کې چې دا هغه دارو دي چې دا مردانه طاقت ته پر ډیر زبردست شی دی خو پلار او ته پېښه په دې حرامي سخوندر خو پیو کنه په دې سخوندر اگر تا خو پتا وچی دی بدالو بے گئی رونو یادو ساتے من دا خپلو بچو دا دنیا تربیت او که خود دین تربیت مولا نا دیکھ دی دا سی دا کنن من خپلو بچو لا دا دنیا تربیت کو چی دی دیر پیسے ہو گٹی دا نا غٹ افسر جوڑ سی غٹ تجارتی تی جوڑ سی اور دیر پیسے ہو گٹی خود دینی تربیت ہم تی جوڑ نکا نو چی دینی تربیت تی بچی لور نکا دا قصی سخوندر بتی جوڑی گی بیا نا پلار پی جنے نا مور پی جنے نہ خور پہ جنی نہ روڈ پہ جنی او کہ بچی لے دینی تربیت ورکا نو دا پلار او دا مور پا قدر بپوئی گی بیا اگر تا خوب پتا وچے دا ما دا زوی بار کلا لو بکی دا شے وطا زہری وطا بن کرو چی اگر شیشی تا او دا ما دے پلار چے دوم رخز ساتلے دا دا رو بے خوالل شیشی پا خلی راوالو لقل قل خو جی سنگے تیر شو لاتے اٹا کولے غم مردار شو خزم لالا بادشام لار زوی ام لار دا پیغمبر علیہ السلام دعا ٹک شو کنا تس نس شو التا اغا دو کسان نبی علیہ السلام لو رسیدل تولی پتی کلی دی چی گوری و دی با سنگ نی بگر افتارو مخد بلا امر گلی تی گیر چاپی رتو دی بلا امر گلی دی لوی شان دے دا حضور پاک اخو لوی شان کے دے او دا دنیا مر گلی تی گیر چاپی رتو دی او اغا دا حضور پاک مر گلی ما شا اللہ دنیا کی دا سی چطنی دیر شوید چلالے بے تکلے ابا صحابو لا سنو کی نیولے پا مخ پہ مگلے چے کھلے نہ بے خراش کی تکا صحابو بلاس کی نیو پا مخ پہ مگا او چے دی والا لے لو دا پیغمبر علیہ السلام دے مخ مبارک تے قتل پویشو ہم پویشو چے دا دا وجلو قابل زان وجلو پا خلقو او دا خب مخ نے رنہ گانی خیجی خو چی سنگ نبی علیہ السلام تا بخامخ ادرے دا نو پیغمبر علیہ السلام تا خو خدای کمالات ورکڑیو کنا و تا سوئی نبی علیہ السلام و تا وئی ان ربی قتل ربکوما تاسو چی کم ستاسو کم رب دے او زما مرک پسی را لے گلے ہے زما رب ستاسو رب وجہ لے دے معلومات والے او زی تاسو راغلے پا غلط نیتی ہے خو یو خبر در تکم استتنویم توری مولان سر دن پٹی کری دی در مانے پویم خو یو خبر در تکم چی در ایمان دعوت در کم مسلمانان شے او کم زازان چرا لے گلے در یمن بادشاہ اغتم اوائے چی در پیغمبر تالم در ایمان دعوت تر کئی اگر چی ما پسر دو کسر او لے گل مرک پسے خو تالم در ایمان دعوت تر کئی دوی دا خبر دی دو کسرو نوٹ کلا چی زما رب ستا سرب وجلے دی نوٹ ایک را کدے وجہ لے دے بے گاشوا دیچے واپس زازان تلالل پتے ویسے مگا خو داخل زمان پیغمبر معلوم ہے گی دا غم مخ کو سبل شان رنا کئی دا غم اندازہ دا سی دا دا دی وجود میں پتہ لگی چی دا رشتو نے دی او بل دا سی دشمرگری دی کیا خو پاغذال قربان ہے
ومن ته علم وی چې تاسو په جامو کې توري پټی کړی دي دیم راته وی دا د پیغمبر صاحب معجزه بوا ا دیم راته وی او دیم راته وی چې تاسو رب چې دی زما رب تاسو رب وجل دی وی دا تاسو څنګه خبره کوي او وی مونږ ته د ایمان دعوت راکو او زازان د یمن گورنر ته د ایمان دعوت درکړي هغه وی دغه معلومات کوچې د خبره رښتیا ده که دروغ ده چې معلومات اور کل بعینه دقه وقت کې دغه شعر وی لګیدل وخت پر پلاړې وجدي اباد شاه د فارس بس زازان مسلمان شو گورنر د یمن سره د ټولو خلکو مسلمان شو او هغه دوه کسان چې هغه کوم هم خدای پاک مسلمانان کړل او د فارس د بادشاہ نه د بادشاہ لاره ختم شو لوري بادشاہ حق لا زمانه نو نبی اسلام ته چتلا را ولېګلا وی اهل فارس کو جنه مشرک للا وی لیلا یفلح قوم ولو امرهم امراه وی چا چې خزه مشرک لا دا قوم به چرې نه کامیابی خبر اخلاص شو بادشاہ لاره تسنسو د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه کې فارس هم د مسلمان په قبضه کې راغی بعد شهید نبی علیہ السلام اغیطا و رسید او دا هرقل آغا خبر چکڑی وا چکدا رشتون پیغمبری نو بعد شهید بزما دی قدمونو لرا رسیگی او ما غسی شوا شام دا مسلمان قبضه کرا غی مصر دا مسلمان پا قبضه کرا غی یمن دا مسلمان قبضه کرا غی دا دی عثمان رضی اللہ عنہ زمانه که طول روم او دا علاقی دا مسلمان پا قبضه کرا غی نور خطونم نبی علیہ السلام لگلی دی نجاشی تا یو خط لگلی دی دا حفشی بادشاہ تا هغه ته خط لیږو خط یو صحابي لورک او د نجاشی ته ولیږو دا د حبشي بادشاہ و یې خصاله و هغه عجیبه انداز کې دی خط چې کله نجاشی ته ورسید پیغمبر علیه السلام ورته ډېر ښکلی خط لیکلی و ځکه د نجاشی بادشاه سره مسلمانان اوسېدل د مکې نه مسلمانانو هجرت کړی و حبشي ته دی بادشاہ ډیر زیات قدر د مسلمانانو کړی و ډیر نبی علیہ السلام ته وی چې ته خو اول د خدای حمد ادا کړه خدای بادشاہ در کړی زه ستاسو شکریا ادا کوم چې زمونږ مسلمانان درغلی دي او تا سره په حبشه کې پراته دي او تا هغوی له امن ورکړی دی د هغوی د قدر کړی دی د هغوی د احترام کړی د هغوی د عزت کړی دی زه د خدای رسول یم او د خدای بنده یم او تا له دعوت در کوم ته مسلمان شه او د عیسی علیه السلام متعلق زما دا سوچ دی ما تخبل الله وی د عیسی علیه السلام چې دی د خدای بنده دی دی د خدای زوی نه دی او نه خدای دی رښتونی دین چې کوم د عیسی علیه السلام او د موسی علیه السلام د هغې ته تاسو رابلم بس هغې نجاشی بادشاه چې خط سینګ ولوسته ملګري را غوښتل ملګرو ته یې وویل چې دا د آخرې زمانې پیغمبر دی بالکل رښتونی دی تاسو چې ارسه کوي خیر هم په دې کې دی چې د تابعداري وکړو او مونږه په دې باندې ایمان راوړو زموږ په کتابونو کې چې د آخرې زمانې د پیغمبر کوم صفتونه دي ټول پکې موجود دي دویمه خبره پکې نشته ګوره سړی مخلصو نو خدای نجاشی هم مسلمان شو د حبشې بادشاه او چې څومره د قوم رعیت هغه ټول مسلمانان شو او بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یو خط راولیکو او خط کې لیکلی چې د الله رسوله ته د معنی اگر چې لری زستانه لری خو بالکل ستا دعوت ما امنه او تا باندې ما غایبانه ایمان راوړو زما ټول قوم هم په ته ایمان راوړو دي او دې کې سیاره نشتا دا مونږ خالص د خپل زړه مسلمانې ګو زمونږ زړه دا وای زمونږ کتاب دا وای زمونږ معلومات دا وای چې ته د خدای رښتونی پیغمبرې او زه خپل زوی در لیږم زوی سره 50 شپې تک آسان کړل او بلا تحفه تحائف ورکړل چې دا نبی علیہ السلام لو لیږي سوین دې مولا ورکړلې ودا به نبی علیہ السلام لو لیږي اتفاق دا چې هغه کشته په دریاب کې غرق شو او دی وته ویلی په خط کې لیکلی چې کستا زه خود تل بادشاہ مرو رعیت په غاړه دی نو کته اډر کینو زه به دا ارص پرې دم ستاخ کوله بدرشه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دا خطر او رسید ډیر زیات خوشاله شو دعا ولا وکړه او خوشاله شو ډیر زیات او ته چې نه د خپل رعیت سنباله وا دلته مرزا بیا دغه نجاشی بادشاہ اسحمینو مو اسحما دی بیا وفات شو
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابو لپا مدینہ منوره کې اطلاع ورکړه وی نجاشی د حبشه بادشاہ اسحمہ وفات شوه دی او ما ته جبرئیل علیہ السلام اوې کته په جنازه کې چې دا کټ تر حدیث دی کا نو راځي چې جنازه پیو کو نو پیغمبر علیہ السلام مخکې شو صحابو ورپسې شاته ودرېدل او حضور پاک په هغه غایبانه جنازه وکړه دا غایبانه جنازه ګوره په شریعت کې نشته ها دیر صحابہ پدا سے دینوں کی وفات شوی دی کہ دا جنازی ہم سوکنو نبی ہم پہ جنازہ نہ دکھلے او قطب پہ نجاشی کو اکڑے دا نو اگر کی حدیث موجود دے کہ جبریل علیہ السلام و تاوی چھ زدہ تدا کٹرا مخامخ کوما نبی علیہ السلام وی ما تے کٹرا مخامخ کما لیدہ تاسو نے لیدہ نو دا گویا کہ غائبان نشوا مخامخ پہ مخامخ پہ حاضر جنازے کرلے دا او دعائی مولا گوخت لیدہ دا خاتون او سمشتا نجاشی والا خط ام محفوظ پروت تے ہرقل والا خط ام محفوظ پروت تے او کم خط چدا فارس بادشاہ دے نبی ہم اوشلو ام محفوظ پروت تے خو یرا اگر چے کم خط دینو ٹوٹے ٹوٹے دے ٹوٹے شوے دے دا سے موقع قس بادشاہ تا دا مصر بادشاہ تا دا یمن بادشاہ تا مختلف بادشاہانو تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خطو نو لے گل بعد پکې خدای مسلمانان کړل بعد پکې کافر پاتې شو د اسلام طریقام دقه ده چاله په خپلې دعوت ته ایمان ورکه چاله د خط په ذریعه ورکه چاله د کتاب په شکل کې ورکه نو دا شپږم و مهجره دا د نبی له سلام د خطونو خدای پاک مسلمانان ډیر زیات کړل دې سره اسلام ډیر زیات خور شو او بیا د هغه نه پس په و مهجره کې د يهوديانو چې کملوې غړو خیبر هغه فتح شو خیبر کې ډېر غټه غټه قلاګانې اگر پکی فتح شوی او دا خیبر یهودیان اگر پکی تابی شو دا نبی علیہ السلام اسلام و ایمان خوی رو نلو محرم سن سات ہجرے کی خو بس بہر کیف تابی شو زمکی دا مسلمان پا قبضہ کرا لے باغون دا مسلمان پا قبضہ کرا لے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ دا دا خیبر دا یو حوی ابن احتب لوی یهودیو دا غلوروا اگر پا غنیمت کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ترو رسید اللہ مخکې یو صحابي له دې د حیله نبی علیه السلام ورکړې وه خو دا خفه وه وي زما پلارم په دې جنګ کې مړ شو ورور مې مړ شو خاوند مې مړ شو نو زما دا خوښه ده که ما د مسلمانانو بادشاه په خپلې نکاح کې والي نو ښه به وي حضور پاک پې ډېره ښه ده نو ازاد یې کړه خو ستا خوښه ده ته ما ازاده کړې که خپل قوم سره پاتې کېږي هم دې خوښه ده او که ما سره په نکاح کې پاتې کېږي هم دې خوښه ده وي نه مسلمانه شوه مسلمان شوی دا خدا خدای پاک ستا غوندې شخصیت مال خاون را کوي ز سپو په نورو خلکو ا مسلمان شو په دې مخې داس یو داغ سور غوندې داغ چا یې تاسو کې یا داغ د سدې وې د چې کله واده شم خاونې کنانې ابن الربیع چې واده شم نو ما خوب ولید د شپې چې د مدینې له یو سپومې او چته شو او د اسمان دینې مې تور رسیدله او نه قدمه دې غې کرا پرې وته زما خاوند نجومې او دا پخوانو کتابونو پویو مولاو نو ما می خاون تا دا خوب وی وی اقا سپیلو چه تکلو دی پا دی اشتاب مخ خمز بوتا والم دا داغ دا غیره وی ما تا وی تجور دا مدینی دا بادشاہ دا نکا خوبو نینه بی می چه داغ خوب ملی دیس خبر او مقا خوب خدای ریشتو نیکن دا حضور پاک نکا لخدای را وستا بیا دا غیره پس پاتا مهجره مکہ مکرمہ فتح شوا انشاءاللہ که موقوی ما اند جمعہ کے بعد مکہ مکرمہ دے فتح واقع در تبیان کر دا اسلام دا پارسون محنت و حضور پاک کری صحابہ سم رکھ یو یو صحابی موٹر خونو لارے خونو ان جزو آغا دا مدینی منو ورین شام تزا دا شام نروم تزا سم را محنت و نکلی دعوت اللہ دا خدای دا دین دا بلین دا پارا سم را گرزی دلی دی. او بادشانو پسی تلی یرب اموا کہ بادشاہ سے نہ غصے شمل میں نے کی لیکن نہ پزان پروا نہ پمال پروا دا عقل دا حضور پاک او دا غد صحابہ دا محنت دا نتیجہ دا دا غی دا دعوت او دا تبلیغ او دا محنت دا نتیجہ را کہ نن اسلام الحمدللہ دنیا پا گوٹ گوٹ کے خور گا من بام نا پریدو خواہ دا دین دعوت با من ام چلو پریدو بنا کافر و تبام چلو مسلمان تبام تعلیم ورکو مسلمانان ام نن سبا کافر بیا مسلمانی گیا بنا مسلمانی گی خپل مسلمان دا دین نبد رہا شوی دے فسق و فجور کی خلق مبتلا دے پا بربنتوب کی خلق مبتلا دے قسم دے مالا کل دیر پریشادی را شی زیم رسول اللہ مبارک کی دا خپل خوک دین دا پارا غاخون مبارک شیدان شو و سمر تکلیفون بی برداشو صحابو سن دی کڑی و ازمون دا خپل اللہ سزمون دا رواد دے
دا بربندتوب دا عریانیت او دا فحاشی او دا دمتوب او دا فلمون او دا تصویرون قسم پا خود حضور پاک دا دا دیر زیاد بدی شو او چه صوب دا کارون کئی لعنت پی ویلی دی او دا دی پا سبب خود قومون حالات کری دی نن موبیل پا ذریعہ بانی هر سالی لگی آئی تصویر سازی کئی فلمون پی غگئی ڈرامے پی اوری او تصویرون پی گوری او الکانو جنکی پی یو بل سرا گندرا بیتی کئی دا اغا گناہون دی که دی گناہون پا ذریعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی خدای یو یو قوم حلاک کرده دی یو یو کلی حلاک کرده دی نو حلاکت نرسطا ہوئی ارسالی با پریشانه که پروت دی مال شتا خو خوشحالی نشتا دی بچی شتا خو خوشحالی نشتا دی جامع شتا خو خوشحالی و سکون نشتا ولی نم خپل ذان دا پیغمبر علیہ السلام سنتو تا آماده که نم بچی کم از کم ذان پا خپلا نیکانو سرکے نی علماء سر ناستو کے دا دین محنت پکے اوکے او بل سرا بچی مپرے رہ کولاو صرف دا بچو دا دنیا تربیت مکوے دا دے بچو نمو دا یوازے سواندران تے مجوڑاوے بی دین تے مجوڑاوے کم از کم بچی دان سرا راوالے جماعت تا قرآن پیز دکے نیکان پہ کہنے پدے موبیل تقریرو نا وارے پدے باندے دا نیکان و خلق و خبری وارے بچو تا تقریرو نا وارے دا جدجن سے پتے لگی دا زندگی اس پتہ نہ لگی کم از کم کہ حضور پاک پر نقش قدم مون جون تیر کو نہ غت مون رسوا نہ یو بیا ملامت بورت نہ یو او کلا غ پر نقش قدم مون لا نلو او دا شیطان نقش قدم مون اختیار کا نو دا خودیم دشمنان شو دا غم دشمنان شو دو کہ رب العالمین دی فم رحم کہ اللہ دا فتنو افتون نم پامن کہ اسد خدای دا مون بچی نے کانو صالحان کہ خدای لو فرون مون گو دا مون بچی محفوظ اسد رب العالمین کہ سوک مریضان دی تولا شفا ورکے اللہ کہ سوک پٹینشنوں پریشانوں کے مبتلا پراتے دی خدای زمون ٹینشنوں نہ پریشانے پ خوش حالو باگ بدلے کی دروخ صحت زندگی من سکے مردگان ہم خدای پاک او بخے او اللہ چ زمون سومر مریضان دی پ کورون ہسپتال کی شفا والا ورکے کم دوستان چ دی منزل راضی ہر دین چ راضی دے دینا لری دینا پ یو یو قدم ولا جر ورکے ذل حاجتوں نے پورا کے پریشانوں نے اساتے خدای زمون دے اتفاق جو نصیب کے خدای دا مصیبتونو دا دنیا او دا آخر نن په امن کې وساته کاروبارونو کې رزق کې د ټولو دوستانو برکت واچي دا چا نوکری نه توله نوکری ورکي دا چا کاروبار نه کاروبار ولا ورکي چا کاروبار کې برکت نه کاروبارونو کې برکت پیدا کړي خدای عمرونو کې برکت پیدا کړي خدای دا خزو نرو مود حیا او د عزت ژوندۍ نصیب کړي الله دا مباجومه مبارکه ورځ دا د حاضر مجلس کې چې دا چا په زړه کې څه حاجتونه دي تاسو سوال کوو خدای حاجتونه پوره کړي خدای حاجتونه پوره کړي الله حاجتونه پوره کړي او خدای زمونږه او زمونږ د کشرانو د ایمان او د دین او د دنیا د ژوند او د مال او د اولاد حفاظت نصیب وګرځولې کې اخر وخت کې په خپل دا کریمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله.